السلام علیکم. یمن د جنگ اعلان کړی دی د اسرائیل خلاف، میدان جنگ ته را دانګلی دي. دا جنگ به اوس رورو خوریږي، په دې کې خلک رورو راننوتل شروع شو، ملکونه پکې رورو راننوتل شروع شو. لومبی خدا خبره یاد وساته چې دا کوم د جنگ اعلان شوی دی، دا د یمن حکومت نه دی کړی. دا په یمن کې موجود یو باغی گروپ، ریبیلین گروپ دی، چې هغې ته موږ وایو هاودیز. هغې کړی دی، هغوی داسې کار کړی دی چې دې ځای خوړومبی ښه پراپر بیلسټک میزایلز رشتې دي. ګوره ښه، دا هاودیز هغه گروپ دی چې د دوی سره د ایران سپورټ دی، او ښکاره خبر ده چې د ایران ورسره سپورټ دی، خو د یمن د حکومت په خلاف د دوی په خپل منځ کې هم نه لګي، د یمن د حکومت او د هاودیز گروپ. ځکه چې د یمن حکومت د سعودي عرب په طرف دی، او هاودیز گروپ چې دی هغې د ایران په سپورټ کې دي. ایران دوی سپورټ کوي، نو هغه د شیعه او سنی تضادات راځي. دا موږ چې بار بار وایو که نه، د مسلې مین جل دی، دا مسلمان امت دی تار تار کړی دی، د شیعه سنی او کافر کافر چې یو بل ته وایي. اوس داسې خبره ده چې دغه هاودیز گروپ نه دی، چونکې د ایران سپورټ دی ورسره، نو د دوی سره پراپر بیلسټک میزایلز ښه پراپر ټیکنالوژي ښه مضبوط مضبوط هتیار دی ورسره، مضبوط گروپ دی. په دې ایریا باندې ټول د دوی کنټرول دی، دا دې طرف ته چې کومه ایریا ده، نو د دې ځای نه دې میزایلز ایشته دي، دې ځای ته اسرائیل طرف ته ټارګیټ کړي دي. دا ځای پې ایشتو هغه پې وی نشتلی شو، ولې هغه د تیم پای دی پویم. په منځ کې 2000 کیلومتر فاصله د سعودي عرب راځي، دوی په دې سر یې هغې طرف ته اړول. نو پراپر د جنګ اعلان یې وکړو چې داسې کار دی چې څو پورې دې غزانه دی سیز فایر نه یې کړی که نه، اسرائیل دا فایرنګ ودرولی نه یې، دا حملې ودرولی نه یې، دا جنگ یې بند کړی نه یې، هغه پورې به موږ هم جنګ کوو. زموږ پراپر د جنګ اعلان دی. نو اوس یې داسې کار کړی، ما رور خبرې ته کېده و غوږو چې دې ځای نه کوم دوی دا بیلسټک میزایلز ایشتي دي که نه، دا میزایلز چې فایر کړی دي. نو دا میزایلز دلته کې په دې ریډ سی کې ختم شوي دي، د دې ریډ سی په دې ځای کې اخوا اوړېدلي نه دي، ختم شو په هوا، هوا کې ختم شو. خبرې څنګه داسې کار شوی دی چې په دې ریډ سی کې نه دا ریډ سی ده، دیخوا ایجپت دی، سوډان دی، ایتوپیا ده، او دغه سویس کینال دی، دیخوا میډیټرینین سی ده، میډیټرینین سمندر دی، او دیخوا دا ریډ سی ده. نو په دې ریډ سی کې په دې ځای کې وته یونایټیډ سټیټس نه دی، امریکي چې د سعودي عرب په اجازت باندې ښه برابر په دې ځای کې فلیټ ودرولی دی، سمندري جاز یې ورته ودرولی دی. نو چې د دې ځای نه کوم میزایلز فایر شوي دي، هغه یونایټیډ سټیټس والا، امریکي والا په هوا کې په دې ځای کې ختم کړي دي. یو میزایل هم نه دی پرېښی چې اسرائیل ته ور ورسي او د دوی په دې سرونو باندې را پرېوځي. دا یونایټیډ سټیټ از بیکینګ د اسرائیل، هغه د اسرائیل داسې مضبوط حفاظت کوي. ښکاره خبره ده، هغه دې ته مینی امریکا وایي. تا ته پته شته اسرائیل چې جوړ شو، نو ړومبی تسلیم کړی چاو امریکا، کله تسلیم کړی د جوړېدو نه فکس 11 منټ بعد، چې هغوی اعلان وکړو چې موږ ځان د سټیټ 11 منټ بعد دوی تسلیم کړو. په میډل ایسټ کې دی په خپلې پنجې مضبوطۍ. نو دلته کې هغه یونایټیډ سټیټس فلیټ ولاړو، نو هغه میزایلز یو هم پرېنښودو چې دلته ورسي په هوا، هوا کې په دې ځای کې ختم کړو. او هغې سره خپله هم یو ایرو میزایل ډیفنس سیستم دی چې هغې په تھرو باندې هغې هغه میزایلز په هوا کې ختمې چې ور ونه رسي. اوس داسې کار شوی دی زما وروره چې دا مسله نه ده، دا جوړه شوه جو بایډن ته، د جو بایډن خپې په دې رپېدل شروع شوې. د امریکې د صدر خبره کومه ته وایې څنګه ښکاره خبره ده یار، د اسرائیل چې دې ټایم کې څوک ورسره مضبوط ولاړ دی، خو د امریکې صدر جو بایډن دی، دې سیده تللی او د نتنیاهو سره ملاو شوی، او نتنیاهو فون هم عمده ته کړی، پرېزیډنټ د یونایټیډ سټیټس دا دی. اوس داسې خبره ده، دې بایډن چې اوټونه ګټل که نه، نو دا یې د ټرمپ خلاف ګټلی وو. ډونالډ ټرمپ نه د دې دواړو مقابله وه په خپل منځ کې، نو دا اوټونه جو بایډن ګټلی وو. څنګه یې ګټلی وو پته ده ته شته؟ دا سخته مقابله چې روانه وه، نو داسې کار شوی وو چې په دې امریکا کې ځینې عربیان اوسېږي، هغې ته عرب امریکنز وایي، عرب امریکنز. دا عرب امریکنز نه دي، دا دی ښه کافي مالدار خلک اوسېږي په امریکا کې. دوی داسې کار وشو چې په دې سخته مقابله کې د جو بایډن طرف واغستو. څنګه یې واغستو؟ دې عرب امریکنز تقریبا 59% یا ته ووایه 60% ووټ دا جو بایډن له ورکو، او په دې طریقه باندې په ووټونو کې په لیډ کې جو بایډن د ټرمپ نه مخکې شو، ټرمپ یې په هغه ځای باندې پرېښودو پاتې کړو. اوس داسې کار شوی چې دا عرب امریکنز کله وکتل چې یاره دا جو بایډن ښه مضبوط سپورټ نتنیاهو له اسرائیل له ورکې، باوجود د دې چې هغه څومره ظلمونه په غذا په پټۍ کې کوي، په فلسطینیانو باندې، په عام ماشومانو باندې. نو دوی داسې کار وکړو چې دې احتجاج لره ووتل. دوی وایي چې داسې کار له جو بایډن، ته زمونږ په ووټونو باندې مخکې تللی او را روان کال دی الیکشن، ته زمونږ نه ووټ په سترګو هم نشي لیدی، او که موږ دله ووټ در نه کړو نو ستا حق حساب دې راځي، واپس پاتې کېږي. جو بایډن سیاره شوله، جو بایډن داسې کار وکړو چې غلې غوندې کې سروې وکړله چې څنګه چل یار دا ووټ را ده. اوس دوی کې څوک راکوي او څوک نه راکوي، څوک مې په طرف دي څوک نه کوي. په یو ورځ کې دننه
تقریبا صرف 17% پر عرب امریکنز کی پاتی شو چاغی سٹل وی چاو مونږ جو بایدن دا ووٹ ورکو دا 59% نا دا 60% نا سی دا 17% تا دارا پری وطا ووٹ بینگ او دارا روان دو دری ورزو کی نورم را غورزی دلی شو نو جو بایدن سا پتی ایرا شو چرا روان الیکشن کی خوز مارو رزا پتی بانی پاتی یما نو غم و سر پیدا شو اس خبر دا چی یوازی دانم دا عرب امریکنز که تو وای چې جو بایدن د ووټ نه ورکوي نو دې مطلب دا چې روان الیکشن کې به ټرمپ له ورکوي نو ټرمپ خود دنه سیوا دله د اسرائیل لپاره دا هغه لپاره خود ډیر زیات سپورت کوي دغه پارټی ټول دغه په سپورت کې ولاړ ده اډ خود پر اربونو ډالر دوی منظور کړو د اسرائیل لپاره نو تاسو یې دل بیا وټور کوي دل بیا نه ورکوي کار خبره ده کوسی دلم نه ورکوي او دلم نه ورکوي دا په امریکا کې د خپل بغاوت بیا راوچتیږي او دا په میلیونز کې د دې تعداد کم نه دی د 1 میلیون نه سیوا دي دا بزان له د ازادۍ بیا چغه وي دا ځان له په امریکا کې مسله پیدا کیږي نو په دې توګه باندې چې د جو بایدن سره یې را پیدا شول او خبره اصل کې دا ده کنه چې د یمن مخخ کار دي جنگ ته ورودانګل د اغه وجه دا ده چې اسرائیل لا حماس والا یو افر ورکړو چې تسیس فایر وکړه د شکارو کوم بتاته د خپل چې کوم هاستیجز موږ نیولې بندیان هم نیولې 200 کسان دي تقریبا دا به ته واپس کو ویډیو جاری کړه اغه نو کار وکړو یا سیس فایر نکوم جنگ نه بندوم نو خبرې څه چلو وکړو دا اغه نه بعد سیدا د میلیونه دی اسرائیل د سیدا حمله وکړه په یو کیمپ باندې چې هغه ته موږ جبیالا کیمپ ویلو په هغه کې ماشومان عام خلک چې جنگ نه کوي د جنگ نه پټ شوی په دې ځای کې په دې باندې بمباری وکړه په هسپتال دې بمباری کې په دې ځای باندې بمباری کې په هغه کې څومره ماشومان لګیدلی او د هغه ویډیو او د هغه تصویران به تاسو کتلی نو چې په دې باندې حمله وکړه او دا تصویران هم وایرل لاړل پروټیسټ نور هم په دنیا کې په یو ځای کې په بل ځای کې سترنګ شونې یمن په دغه ټایم کې په میدان کې مراودانګل سیده حمله وکړه چې ته خو د سړي بچی کېږي نه بس اوس به موږ هم جنگ ته رادانګو د دې جنگ ته راتلل دلته کې د یونایټډ سټیټ راتلل هلته د ایران مضبوطېدل نیغ نیغ کېدل لبنان هغې طرف نه حزب الله خو ورته ښه پته ده نو د دې ټولو جنګونو ته دننه راتلل او چې د ایران د شاته له رشیا هم ولاړه ده نو دا مسله جوره کېدای شي ډېر مضبوط جنگ د دې نه ودرېدای شي که دا چا ونه درونو اله او دا ټوله مسله نه ده دا ګوره زه تا ته خبره وکړم اسرائیل نه د اسرائیل نه سیوا صرف د اسرائیل دا یو صدر نه دی نتنیاهو دا ټوله مسله په ده کې ده ته وایه څنګه زه تا په دې باندې هم پوهوم ګوره دا نه دی د ده مثال چې زه درته وګورم ماته بالکل اقه فرعون په قلاره قلاره را یادېږي ځکه چې ته په قرآن مجید کې د فرعون په باره کې الله تعالی څه څه ویلي دي هغه عادتونه په ده کې دننه دي په سوره المؤمنین کې الله تعالی د فرعون په باره کې وایي چې کله فرعون ته پته ولګېده کنه چې دا خلک خو د موسی علیه السلام طرف ته وړي اثر رسوخ یې سیوا دی خلکو ته پته لګي چې دا په حق باندې دی نو وایي ده اډر وکړو چې د دې خلکو چې دا کوم خلک نقلارېږي هغې طرف ته اوړي د دې دا ماشومان مړه کوي په ماشومانو باندې شروع واچوله فلسطین طرف ته خلک راوړي دې شیم د فلسطینیانو په ماشومانو باندې شروع اچوله صرف ماشومان ولي سچ نارسیسټک او پیرانوید کس بالکل د فرعون په شان کې هغه عادتونه دي او خبرې دا سیم سیزو د تل ابیب یو یونیورسيټي یو پروفیسور دی چې د هغه نوم دی سالکامی هغه په خپل ویل دي سالکیمی د نوم دی دا د تل ابیب یونیورسيټي مطلب په اسرائیل کې دنه پروفیسر دی او اسرائیلی پروفیسر دی په خپل د خپل پرایم منیسټر په باره کې لګیا دی کنه چې دا نه دی د ټولو نه غټ جاهله پیرانوید او نارسیسټک انسان دی هغه څنګه وګوره هغه د اصل کې دی یو سایکالوجیست د دماغ استراتیجي کې هغه ته سایکالوجیست یو بیهیویرل انالیست دی د خلکو بیهیویر چې سټډی کوي دی وایي دی یو مثال را دی وایي چې داسې کار شوی و کنه چې په 2006 کې زمونږ جنگ و د اسرائیل جنگ و د لبنان سره په لبنان کې حزب الله او حزب الله خو تا ته خپته ده هغه د هغه ځای نه فرانس فوج ځغلولې او د امریکي فوج ځغلولې او په هغه ځای کې چې کومه د عیسایي ملیشیا دننه پرته وه د هغې هغه بغاوت یې غلی کړی و نو اسرائیل ورته څه ښکارېدو دا یې مرادیکو کړی و نو دوی زمونږ د بلاشیا بندیان نیولي وو حزب الله والا نو په دغه جنگ کې د دغه بندیانو را خلاصولو لپاره یو کس برتي شوی و چې د هغه نوم و ګال هرشي په فوج کې د ده کار دا و چې د دغې حزب الله سره ذکرات وکي او چې کوم بنديان هاستیجز اغي نیولې دي چې هغه ته راخلاص کی دا د کارو خو دې په حق کار کې فیل شو خواري خ کافي وکړه خو په زول خواري کړه و د سره د دې قابل دی او نو چې د هاستیجز د بنديان راخلاص کړو مذاکرات چلو ول نه ورتلو نو دې د فوج نه لاړې فوج پرې خو چې رانه شمه کولې د خپل فیلیر د وجه تا ته پته شته هغه پوسټ ویکند پروتو د نتنیاهو په څوک برتي کول نو او اوس چې په 7 اکتوبر باندې حماس حمله وکړه کنه نو دی حماس هم داسې کار کړی دی چې 200 اسرائیلي تقریبا 200 دیرش نیولي او څه خو یې پرېښودل
او بتاس ویڈیوز کتلی ہو کنا چاغی بیا پخپل ویلم چ حماس ډیر زمونګ مہمان نوازی کړي وو او ډیر خپل سلو کې را سره کړه اغي پخپل د يهوديان د خپل خلی وینا او په ویڈیوز کې دا ریکارډ شوی نیوز ولا راغسی نو هغه 200 هاسټیجز وسره وسم دي بندیان وسره دي نو تاسو پته شته د دې د اخلاصول د پاره دین نتنیاهو څه چلو کو یو خصیص فایر کوي نه غو تو سیس فایر وکي درکو دي سیس فایر نه کوي او بل د دې د اخلاصول د پاره واپس ام اق کس برتی کو چې کم یو پیر فیل شوی او یو پیر نه بار بار فیل شوی فوج دې دوی پر خو د مذاکرات چل نه ورتلو کسان نه شو اخلاصول سیم اق کس د برتی کو نه زماره رتماته وایا د دې سایکالوجیست مطابق خبره ده سیده چې یو کس الریډی تا ته پتا چې بار بار فیل شوی دی دا کار نشي کولی او د اق کار د پاره ته بیان نشي ولی نو خبره ولی د دې څه کس ده کنه چې د دې د نتنیاهو ډیره مده وي سپتونه ډیر زیات کې چې او بس مړه کس خدا دی او زایونست خدا دی او اسرائیل خدای بچکی او د دنه بغیر بل څوک نشي بچ کولی نو د پاور د قشان کسانو لورکی چې زما سپتونه کوي اوس په دې ټایم کې ځینې زما د خپل هم ځینې حکمرانان را یاد چې هغه د خپل صفت ډېر زیات شوقیان دي چې په خلکو باندې خپل صفت وکړي یاد ساتخه دا نارسسیسټیک او پیرانایډ سوچ نه دی دا سیم سوچ او کم چې د فرعونو فرعون به م خلک دقه شانتې بلدي کول چې ما یاد کړي ما چې زه یم ځان ته به خدای وي د خدای دعوه یې کړی وه دقه شانتې کېدی یم ځان ته یو قسم له خدای وایي دې بیماری ته مونږ نارسسیزم وایو چرته د ساينس په لیکچر کې به باسو کو په پرونای او په نارسیسیزم باندې زه پوهه کوم چې دا څه شی دی نو سیم دی وای چې دا نارسیسټیک کس دی د دماغي تور ورزیدلې کس دی جاهل انسان دی چې ځان د پاره سخی حق کوي د اسرائیل د پاره چې سخی هغه نه کوي د ځان د پاره چې سخی هغه خی کوي کله د اسرائیل د خلکو د پاره کول خود به یو فټ کس برتي کړو دا ولی برتي کو نو وای د د کارونو د لاس نه دی د دې سایکالوجیست مطابق یهود په ارزه کې په دنیا کې په هر ځای کې وسرټلې کې گیتا ته پتشته خبرم دا غسی ده ته پاغیم پویو مسنګ په روس کې یو ایئرپورټ دی په اغریشیا کې پرشیا کې یو ځای دی دا غزې نوم دی داګستان دا فایټرز ته چې زیات تر روزی تا باور دي کنه خبیب نورماګومیډوف حبیب نوری محمد او اسلام مکچیف شو خزمت چیمایف شو دا ټول داګستانی فایټران دي په مکس مارشل آرټس په یو اف سی کې جنګیږي نو په داګستان کې په یو ایئرپورټ کې تاسو پته شته خلک په ایئرپورټ باندې په یو ځل ټول ورالل او عیسایان هم پکې ورغلي د مسلمانانو سره پکې عیسایان هم ورغلي په سنیت باندې په ایئرپورټ کې چې کوم يهوديان دي راویني سي وی ټکوي چې کوم جاز کې ناسو دي هغه جاز تم رسیدلی خو بیا سکیورټي فورسز راغلل اکشن یې واغستو کسان یې واپس کړو نو بچ کړل ته کې دا ځان لغټ اسانه حق دواله چې پرشیا کې دا يهوديان په جاز کې مګلې نو د دې يهوديانو سره دا دومره مخالفت چې کیږي دا ولې کیږي نو دا د دې نتنیاهو د خپل ځان د خوالي د پوي چې دا وایي چې دا خو زیمه به زیم زما سپتو کې اسرائیل هم زبچ کولې شم نو د دې سټیپون اخلي چې دا غي د وژنې په ټوله دنیا کې خو اور لګیدلې د وژنې د جنگ کو جوړ شم د وژنې به د وژنې اسرائیل ته خپل هم خطر ده د دې اسرائیلیان چې نه خلاصيږي په بار ملکونو کې ډبول کېږي یا انټیسمیټیزم باندې تمه په کړو انټیسمیټیک سوچ سی واقعي نو هم د وژنې کېږي دا یو پیرانوید او نارسیسټیک کس دی اقه کار د فرعون د فالوور سره د فرعون د وجه شوی چې په خپل بیا پاغه سمندر کې غرق او تباه شو سو دیس از ا سیکرن فرعون جزاک الله